بسم الله الرحمن الرحیم د HTML5 کورس انټروډکشن ویډیو ته ښه راغلاست. دغه کورس د HTML5 په اړه باندې دی. د HTML نوی ورژن چې کوم دی نوی HTML5 دی، نو انشاءالله دغه کورس کې به د HTML5 کوم ایلیمنټس چې دي، کوم ایډوانس ایلیمنټس چې دي، ټول به انشاءالله په دې کورس کې زه تاسو ته وایم. که چیرې تاسې غواړئ چې ویب ډیولپر شئ، نو تاسې تر ټولو لومړی باید تاسې HTML زده کړئ، ځکه HTML د ویب سایټ سټرکچر جوړوي. نو اوس تاسو ته وایم چې HTML خپله څه شی دی. تر ټولو لومړی HTML stands for HyperText Markup Language. ګورئ دغه HTML مخفف دی د HyperText Markup Language. HTML خپله یو لینګویج دی، خو دې ته مارکپ لینګویج ویل کېږي. مارکپ لینګویج هغه لینګویج ته ویل کېږي په کوم کې چې ټیګز موجود دي. د ټیګز نه استفاده کېږي تر څو پورې چې یوزر ته مونږ هغه ډیټا چې کوم زمونږ دی یا کوم کنټنټ زمونږ دی هغه په یو ښایسته ډیزاین کې وښیي، یعنې د HTML سټرکچر جوړوي. دویم څه وایي چې HTML is the standard markup language for creating web pages. نو که چیرته تاسې غواړئ چې ویب پیج یا ویب سایټ جوړ کړئ، نو تاسې باید د HTML څخه استفاده وکړئ. د HTML په واسطه باندې سټرکچر جوړ کړئ، له هغې وروسته په CSS په واسطه باندې مونږ ډیزاین ورکوو ورته، بیا PHP کې مونږ ورته کوډینګ کوو یا پروګرامینګ کوو. دریم HTML describes the structure of a web page. HTML د یو ویب پیج هغه سټرکچر ښیي چې سټرکچر به په کوم قسم باندې وي. څلورم څه وایي چې HTML consists of a series of elements. ګورئ HTML کې مختلفه قسمه elements موجود دي چې دغه elements نه مونږ استفاده کوو او ویب پیج یا د ویب سایټ سټرکچر جوړو. پنځم HTML elements tell the browser how to display the content. دغه د HTML elements چې کوم دي دا براوزر ته ښودنه کوي چې دغه کانټنټ یا مواد چې کوم مونږ اډ کړي دي دا په کوم شکل باندې وښیي، که هغه تصویر دی، که هغه ټکس دی، که هغه ویډیو دی، که هغه اډیو دی، هغه په کوم قسم باندې ښیي. دا د HTML elements ویب براوزر ته ښودنه کوي چې په کوم ډول باندې وښیي. زه تاسو ته د HTML هغه ساده ډاکومنټ تاسو ته ښیم. د HTML کوډ په دې قسم باندې وي. کله چې مونږ دغه کوډ ولیکو په براوزر کې مونږ ته په دې شکل باندې هغه د کوډ نتیجه مونږ ته په دې قسم باندې ښودل کېږي. په دې ځای کې د HTML کې تر ټولو نه لومړی هغه مهم چې کوم دی چې براوزر ته ښودنه کوي چې کوم فایل ده هغه ډاک ټایپ دی. د HTML د کوډ څخه مخکې مونږ ډاک ټایپ لیکو، د ډاک ټایپ څخه وروسته مونږ HTML لیکو. دا تر ټولو نه مهمه ټیګ دی د یا ایلیمنټ دی د HTML. د هغې نه وروسته مونږ HTML لیکو. د HTML مونږ دلته کلوز کوو. د دې په منځ کې مونږ دوه مهم سیکشنې لرو چې یو ته هیډ ویل کېږي، بل ته باډي ویل کېږي. په هیډ کې مونږ اکثره که چېرته مونږ سره نور فایلونه وي د CSS یا جاوا سکرپټ یا نور فایلونه وي، مونږ یې په دې ځای کې لینک کوو. همدارنګه میټا ډیټا چې کوم وي هغه هم مونږ په دې برخه کې لیکو. دویم یې باډي دی، یعنې دوهم سیکشن یې د باډي دی. په دې کې مونږ اکثره زیاتره کوډ چې دی په باډي کې کوو، لکه څنګه چې دلته لیکلي ګوره H1 ده، همدارنګه P ټیګ دی پکې چې د هغې د دې نتیجه په دې کې مونږ ته ښودل کېږي. نو دا یو سمپل د HTML ډاکومنټ و چې دغه کوډ به مونږ ټول په دې قسم باندې لیکو او مونږ ته په براوزر کې په دې شکل باندې ښودل کېږي. نو انشاءالله د دې ټول ایلیمنټس ټول ټیګ به انشاءالله د دې کورس تر پایه پورې تاسې د پرمختللي ډول باندې ایډوانس شکل باندې به تاسې زده کوئ. نو دغه کورس مونږ په 9 برخو باندې 9 چپټرو باندې ویشلی چې تر ټولو نه لومړی چپټر یې سټرکچر دی. په سټرکچر کې به مونږ وایو چې انډرسټینډینګ سټرکچر، یعنې د ویب سایټ یا د ویب پیج هغه سټرکچر په اړه باندې به تاسې پوه شئ، یا د HTML د کوډ هغه کوم مونږ چې کار کوو د هغې سټرکچر باندې به تاسې پوه شئ. لرنینګ اباوټ مارکپ، مارکپ به تاسې وپېژنئ چې مارکپ څه ته ویل کېږي. ټیګز اینډ ایلیمنټس، ټیګز به تاسې وپېژنئ ټیګز څه ته ویل کېږي، همدارنګه ایلیمنټس څه ته ویل کېږي. زموږ دویم چپټر د ټیکس په اړه باندې دی. په ټیکس چپټر کې به مونږ هیډنګز اینډ پیراګراف وایو چې هیډنګ او پیراګراف څنګه جوړیږي، بولډ کېږي څنګه، ایټالیک کېږي څنګه، همدارنګه امپیسز څنګه کېږي. ځینې ورډس داسې مهم وي مونږ به څنګه امپیسز کوو. همدارنګه سټرکچرل اینډ سیمنټک مارکپ به هم تاسې د ټیکس په چپټر کې زده کوئ. زمونږ دریم چپټر د لیست په اړه باندې دی. په دې کې به مونږ درې قسمه لیستونه وایو چې یو یې نمبرډ لیست دی، دویم یې بولټ لیست دی او دریم قسم یې ډیفینیشن لیست دی. زمونږ څلورم چپټر به انشاءالله د لینکس په اړه باندې وي چې مونږ به وایو چې کریټینګ لینکس بټوین پیج. که تاسې یو ویب سایټ ته لاړ شئ، په هغې کې مینیو کې تاسې وګورئ مختلفه پیجز دي. دا په یو ویب سایټ کې څنګه سره لینک شوي دي، یعنې یو پیج نه مونږ بل پیج ته څنګه ځو، دا به انشاءالله په څلورم چپټر کې تاسې زده کوئ. همدارنګه لینکینګ ټو اندر
سایټ. په ځینو ویب سایټ کې که چېرته تاسو یو لینک وګورئ کلیک ورباندې وکړئ بل ویب سایټ ته تاسو وړي هغه کوم ډول باندې کېږي هغه به هم انشاءالله تاسو څلورم چپټر کې زده کوئ. همدارنګه ایمیل لینکس ځینې وختونو کې تاسو د یو چا په ایمیل باندې کلیک وکړئ په ویب سایټ کې نو هغه ځای کې تاسو یو سافټویر یا یو بل اپلیکیشن خلاصیږي چې تاسو کولی شئ چې هغه کس ته ایمیل وکړئ. همدارنګه زموږ پنځم چپټر به د ایمیجز په اړه باندې وي چې ایمیج کې به مونږ وایو چې هاو ټو ایډ ایمیج ټو پیجز. پیجز ته به مونږ ایمیج په کوم ډول باندې اچو په کومه طریقه باندې به اچو. همدارنګه چوزینګ د رایټ فارمیټ تاسو به ګورئ مختلف فارمیټ کتلی وي یعنی ځینې به کوچني وي ځینې به ښي اړخ ته وي ځینې به سنټر کې وي ځینې به لیفت طرف کې وي نو دغه انشاءالله تاسو به په پنځم چپټر کې زده کړه کوئ. همدارنګه اپټیمایزینګ ایمیج فار د ویب تاسو به مختلف لی آوټ کتلی وي په مثال په لیپټاپ کې هغه تصویر په یو قسم باندې ښودل کېږي همدارنګه په تلیفون کې بل قسم باندې ښودل کېږي. انشاءالله دا به هم تاسو په پنځم چپټر کې زده کوئ. زموږ شپږم چپټر د ټیبلز په اړه باندې تاسو به په ویب سایټ کې مختلفه ټیبلز کتلی وي که چېرته تاسو یو ویب سایټ ته لاړ شئ په هغه ځای کې موږ سره ټیبلز موجود وي نو تاسو به زده کوئ چې هاو ټو کریټ ټیبلز ټیبل به څنګه موږ جوړو وات انفارمیشن سوټس ټیبل په ټیبل کې به کوم قسم معلومات موږ ایډ کوو. هاو ټو ریپرزینټ کمپلیکس ډیټا ان ا ټیبل ګورئ په مختلفو ویب سایټو کې به تاسو ډیټا کتلی وي چې کوم شکل باندې ښودل کېږي. انشاءالله شپږم چپټر کې به چې د ټیبلز دی تاسو به زده کوئ. زموږ اووم چپټر د فورمز په اړه باندې دی. ګورئ فورم څه ته ویل کېږي کله چې تاسو یو د څه شي لپاره اپلای کوئ یا رجسټریشن کوئ یا لاګین کېږئ په هغه ځای کې موږ د فورمز څخه استفاده کوو. تاسو به په اداراتو کې کتلی وي چې ځینې فورمې تاسو ته درکوي چې تر څو دا ډکې کړئ په هغه ځای کې تاسو خپل معلومات لیکئ هغه اداره غواړي چې ستاسو معلومات واخلي نو په همدې قسم باندې دلته په دې چپټر کې به هم موږ وایو چې هاو ټو کلیکټ انفارمیشن فرام ویزیټرز یعنی د لیدونکو نه به موږ معلومات په کوم قسم باندې ترلاسه کوو جمع کوو. دویم different kinds of forums controls د فورمز لپاره مختلف کنټرولز دي تاسو به په اووم چپټر کې هغه هم زده کوئ. د HTML5 کې نوي کنټرولز راغلي هم د هغې په اړه به هم انشاءالله په اووم چپټر کې بحث کوو. زموږ اتم چپټر ایکسټرا مارکپ دی چې په دې کې به تاسو زده کوئ چې سپیسیفاینګ ډیفرنٹ ورژن اف HTML چې په مختلفو HTML ورژنو کې دغه ټیکس په کوم حالات باندې و. همدارنګه آیډنټیفاینګ اینډ ګروپینګ ایلیمنټس دغه ایلیمنټس به موږ خپلو کې سره ګروپ کوو همدارنګه به آیډنټیفای کوو یعنی پیژنو به چې په کوم قسم باندې به ښودل کېږي. همدارنګه کمنټس به تاسو زده کوئ چې په کوډ کې کمنټس څنګه کېږي. میټا انفارمیشن ان آی فریم همدارنګه میټا انفارمیشن په ټیګ په هیډ کې څنګه اضافه کېږي او آی فریم چې ډېر یو مهم ټاپک دی انشاءالله د دې په اړه باندې به هم په ایکسټرا مارکپ چې اتم چپټر د دې په دې کې مونږ بحث کوو. زمونږ نهم چپټر فلیش ویډیو اینډ آډیو په اړه باندې دی. په زیاتره ویب سایټ کې به تاسو ویډیو کتلی یا به تاسو فلیش انیمیشن کتلی وي همدارنګه تاسو به آډیو کتلی وي هغه څنګه د HTML په واسطه باندې مونږ سټرکچر کولی شو جوړولی شو انسرټ کولی شو هغه به نهم چپټر کې وایي چې هاو ټو ایډ فلیش موویز انټو یور سایټ. بل مهمه موضوع چې HTML5 کې د ویډیو او آډیو کوم کنټرولز راغلي د هغې په اړه باندې په تفصیلي ډول باندې بحث کوو. نو هیله دی چې په دغه کورس تر پایه را سره پاتې شئ. دغه ویډیو در سره لایک کړئ. که کومه پوښتنه هم لرئ که نورو ویډیوګانو کې هم تاسو ځینې پوښتنې لرلې نو تاسو به د هرې ویډیو په لاندې برخه کې تاسو ماته کومنټ کوئ. همدارنګه دغه ویډیو یا همدارنګه د دې کورس هره ویډیو د خپلو ملګرو سره شریک کړئ هغه ملګري چې په کمپیوټر ساینس کې دي او غواړي چې ویب ډیولپر شي او HTML زده کړي د HTML نوی ورژن چې HTML5 دی هغه زده کړي نو دغه ویډیو ورسره شریک کړئ همدغه کورس ورسره شریک کړئ. په راتلونکي درس کې په راتلونکي ویډیو کې به مونږ د سټرکچر چې زموږ لومړی چپټر دی د سټرکچر په اړه باندې به درس وایو. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو عمر